فقیر صاحب که رشته هم امریکا د نور عوامل په خوا کې کرونا غوندې اوستر مشکل هم رشته هم چې ټول بشارت اوستر ناورین دی دنیا یې ورخطا کړې ده دا تصمیم نیولی وي چې په یو طرفه توګه افغانستان طالبانو ته سپاري نو دا به امریکا ته په څه معنا وي یو څه موده مخکې امریکا او روسیه یو مشترکه اعلامیه نشر کړله چې په افغانستان کې به اسلامي عمارت نه زغبي دلته په سیمه کې هم چې څه رقم وضعیت دی نو د دې دا به امریکا ته یا د مطلق شکست په معنا نه وي او سیمه کې به دا وزغمل شي که نه څه فکر کوئ ځواک صاحب زه فکر کوم په سیمه کې خصوصا د روسیې سره چې سړی وګوري د پاکستان دغه پاکستان وګوري د عربو ملکونو عکس العمل وګوري د چین هغې تر حده پورې وګوري زه فکر کوم چې دا ټول ملکونه پر دې باندې توافق کړی دی چې افغانستان کې که یو داسې حکومت راسي چې هغه وکړای سي چې هم د داعش مخه ونیسي او هم افغانان او هم په افغانستان کې خپل حاکمیت ټینګ کړي هم د ډرګو د مخدره موادو مخه ونیسي او هم په دې وتوانیږي چې په ټول افغانستان کې واحده اداره تشکیل کړي دا د ټولو په ګټه ده نو او دا کار اوس چې معلومیږي پرته له طالبانو څخه زه فکر کوم چې دا نورې ډلې نسي کولی ټولو ته دا معلومه ده چې دا نورې ډلې که دغه توان نسته په دا شلو کالو کې د امریکا د امریکا د ټول جهان د ډلو سره ودرېدله مګر په دې ډلو کې د دې پر ځای چې وحدت راسي نور هم نفاق ډېر څه وي په دې خبره باندې هم امریکا پوهېږي هم چین باندې پوهېږي هم روسیه باندې پوهېږي د منطقې ټول خلک په دې باندې پوهېږي چې د کابل اوسني حاکمان د حاکمیت جوګر نه دي د حاکمیت مستحق نه دي د حاکمیت قابلیت نه لري نو بنا او د امریکا دپاره د امریکا دپاره څو شیان ډېر مهم دي یو دا مهم دی چې په افغانستان کې بیا داعش او دغه ستروستي ډلې پایګاو دغه اډه پیدا نه کړي بل د امریکا دپاره ډېره مهمه خبره دا ده چې د مخدره موادو مخه نیسي او بل دا ده چې یو واحد حکومت تشکیل سي په دې درې واړو کې د طالبانو پله ډېره درنه ده طالبان دا کار کولای سي ورته او زه فکر کوم چې د امریکې دپاره د ټرمپ دپاره دا مهمه نه ده چې په ار کې څوک ناست دي مهمه دا ده چې د دوی هغه امنیتي ګټې ساتلې هغه به وساتل شي که نه د یو دغسې ډلې موجودیت کې چې امریکا سره یو عمر دښمني کړې ده جنګونه کړي یو بل سره وژلي دي اوس دی چې په دغه توافقنامه کې هم هغه ضمني دغه چې دي توافقات چې دي په هغه کې د مشترکې مبارزې خبره کوي د تروریزم په وړاندې د امریکا او د طالبانو دغه مشترکه مبارزه دغه امریکا ته په څه معنا ده یعنې د منلو وړ ده که نه ده د څه هدف لري ده ځواک صاحب یعنې پر طالبانو باندې پر افغانانو باندې په ټولو په کل کې دا جنگ تحمیل شوی دی او دا جنگ امریکې تحمیل کړی دی یعنی واقعیت دا دی چې دا جنگ امریکې تحمیل کړی دی پر افغانانو باندې پر طالبانو باندې که چیرې امریکا و سولې ته حاضره سوی وای دا سوله به لس کاله مخکې سوی وای پنځلس کاله دمه حتی په هغه اول سر کې به سوی وای چې طالبان بیخي تسلیمېدله اوس به جنګ نه شوی بالکل یعنی دا جنگ دغه جنگ چې اوس روان دی د دې تیل د دې جنگ انرژي د دې جنگ د اوږدولو اراده د امریکې سره ده او دا جنگ چې واقعا یو جنایت دی او باید وپیغندو بخنه غواړم د کوم هدف دپاره چې امریکا هغه طالبان چې جنګ یې پرېښی او په زوره مجبور کړل چې جنګ وکړي یعنی دا جنگ ته امریکا ادامه ورکړله شل کاله وغځوه اوس که بیرته طالبانو ته افغانستان سپارل کیږي نو امریکې چې کوم هدف دپاره دا جنگ شروع کړی و هغه لاسته ورځي و که نه امریکا ترامپ یو اعلان وکړي زه به تاسې ته یعنې هغه زما فکر زما حد ستاوي چې ووایي چې موږ القاعده مات کړي القاعده مو ماته کړله د القاعدې ټوله مشران مو پسې واخیستله
او دغه چنی میجه داعش مو مات کی داعش سره نور دغه ټوله مو ما وکړه او دیو داعش دلی سره اوس موږ دغه کو ګډ عمل کو چې هغه هم د داعش مخالفتي هم د القاعده سره هغه زموږ سره موافقه کړې ده چې مخالفتي او هم د ډرګو چې په امریکا د لپاره دغه درې شان ډېر مهم دي ډرګ دغه مخدره مواد القاعده او داعش کچیر امریکا ترامپ په دې وتوانیږي چې دغه سی او موافقه د طالبانو سره ترلاسه کړي چې په هغه کې دغه درې واړه عنصره موجود وي بیا په امریکا کې د دې زه فکر کوم که هر څوک چې امریکا ګوري د امریکایانو دپاره دا مهمه نه ده چې په اره کې څوک ناست وي احمد وي محمود وي ایکس وي وای وي صرف دغه درې واړه شان باید هلته تضمین سي درست یعنی تاسو ته د وضعیت نه دغسې ښکاري چې ارک سره نو ډېر زیات وخت یا فرصت نشته داسې نخرې چې کوي دا معنا نه لري او امریکا دې ته حاضره ده چې په یو طرفه توګه طالبان سره معامله وکړي بالاخره زما خپله بلې اوس واک صاحب زه ستاسو سره په دې کې هم نظر یم زه فکر کوم چې دا اوس چې اوس ګورو جریان یا دا واقعیت پر هغه خوا روان دي ځکه چې امریکا د خپل د پامپیو خبره چې څو ورځې مخه وکړه چې طالبانو خپل پرتعهداتو باندې وفاداری کړې ده او دا چې په خپل ترامپ زی د ملا برادر سره خبرې کوي په ټلیفون کې ټلیفوني خبرې سره کوي او د هغه څخه هرکلی کوي او خوشی ښکاره کوي دا ټول او دا خبره باید وکړم هغه دا چې په عین زمان کې پر حکومت باندې یا د کابل پر رژیم باندې $1 بلیون کموي او هغه او دا وایي چې دوی زموږ د ملي امنیت ته خطر مواجه کړی دي یعنی که چیرې سړی ځان موږ ځان ونه غولوو او دا واقعات هغه رقم چې دوی ګورو داسې ماته خپله داسې معلومیږي چې د کابل د رژیم ورځې په شمار دي او امریکایان به زه فکر کوم خصوصا د کرونا او د دې تهدید سره به د طالبانو سره یو عمومي موافقه ته ورسیږي او پرې بیږدي چې طالبان نور هم ځکې ونیسي او کابل محاصره کړي کابل مجبور و تسلیمېدو ته مجبور کړي ډېره زیاته مننه کور مدان سلامت اوسئ شکر صاحب مهربان پوهان صاحب داسې چې فقیري صاحب وویلې بارنډ روبین په یوه مقاله کې مو دغه شی دغه ته اشاره کوي چې احتمال د دې شته دی چې حکومتونه دا ټول نظام سقوط کړي نو بیا خو دا خبرې اترې د سولې په نامه چې دي او په کوم شکل چې اوس روانې دي دا خو بې معنی کېږي نو که داسې کېږي او رښتیا هم د امریکا پروګرام دغسې وي چې په یو طرفه توګه طالبان دلته راولي دا به افغانستان کې سوله او ثبات راولي او که نه طالب خو به راشي لیکن سول او ثبات به مرسره شو کنه دا خو یقیني خبره ده چې کوم چې افغانان غواړي هغه دا ده چې جنگ ختم شي که تر اوسه پورې سوله ورته یو حیاتي ضرورت و اوس فوق العاده حیاتي ضرورت دی او دا وضعیت چې روان دی دا د افغانانو دپاره شلمه کرونا ده انو نسمه کرونا خدا شلمه ده یعنی دو کرونا افغانستان ملت از غمی امتحانه په همه حال زما اوس دپاره دی چې څنګه کوی شو د دغسې یو بحراني حالت نه استفاده وکړو او فرصت هم ډیر کم لرو زه هم نور د ډاکټر صاحب اشرف غني باندې تجربې کول او فرصتونه د لاسه ورکول دا د دې مشرانو لویه اشتباه ده د سیاسي مشرانو د ملي مشرانو دا باید زر تر زره راغونډ شي او هماغسې د مواصفاتو وړ یو آیت وټاکي او د خپل ادرس نه مخکې ما وویله بله لاره وجود نه لري د خپل ادرس نه دا ولیږي طالبان هم استقبالي هلته مذاکرات شروع شي چې دویمه موضوع د دې موافقتنامې چې اوله د امریکا سره دویم د بین الافغاني مذاکرات دغه مذاکرات شروع شي په نتیجه د مذاکرات کې خپله یو افغانستان شمول یو حکومت رامنځته کړي پوهان صاحب دلته خو اوس د امریکا صداقت ډېر زیات مهم دی په دغه مسله کې چې امریکا څه غواړي
که رشته هم په دې باندې ډېر بحث کېږي چې حکومت که غواړي که نه غواړي، لیکن که امریکا وغوښتل د حکومت به مجبور شي چې هغې سره همکاري وکړي، لیکن که امریکا نه غواړي اوس خو بس پارک یې درته کېنولی دی، دغه پروسه به سبوتاژ کوي، سیاسون به یو نتیجې ته هم رسېږي. سیاسون خو تقریبا رسېدلي هم دي، ټول په دې موافق دي چې یو مشترک هیئت باید جوړ شي، همه شمول هیئت باید جوړ شي، لیکن دا خو حکومت دی چې مخه تر اوسه پورې هم نیولې ده او اوس هم نیسي، او امریکا یې هغه دی تایید کوي. یو ناقص لست جوړ کړو، خلیلزاد هم ورته مبارکي ورکوي او پمپیو هم ورکوي. نو که د امریکا نیت دغسې نه وي، زموږ سیاسي مشران څه کولی شي؟ ګوره ځواک صاحب، ما مخکې ویلی چې نور باید د امریکا د نیت پسې ونه ګرځو، هغه خپلې منافع لري. نه عملي به کوي څنګه؟ نه عملي موتا پورې اړه لري. زما ستا کور ورانېږي، موتا وژل کېږو، موتا اواره کېږو، بدبخت کېږو. نو زموږ د خپل ژوند دپاره یو یو تصمیم نیول پکار دي که نه دي پکار؟ دغه سیاسي مشران دا چې راټولېږي، یو قاطعانه تصمیم دي ونیسي او خپل تصمیم دي اعلان کړي، د آیت سره دي اعلان کړي. زه یقین لرم چې طالبان دا استقبالي، طالبانو چې استقبال کړ نو امریکا ما د دې نه دغه نشي کولی چې مجبوریږي دې ته، مجبوریږي چې هغوی هم تایید وکړي. داسې بیا په پټو سترګو آیت نشي تاییدولی. اوس که دې خبرې ته راشو چې موږ د امریکا د نیت پسې وګرځو، ګورې دغه انتخابات چې ولس نه غوښتل، دا د دې بیرونیانو د خوا، خاصتا امریکا د خوا په ملت باندې تحمیل شول، ځکه چې ملت په عمل کې ښوده چې زه انتخابات ته نه وزم او تحریم یې کړل. کنی د کابل تن شپږ میلیونه نفوس دی، نو څنګه داسې نتیجه راوځي؟ په مهال اوس باید دې خبرو پسې نور ونه ګرځو چې د نیت د امریکا څه شی دی او زه د هغه نیت ته کینم چې کله یې نیت په خیر کېږي. که د هغه نیت په ښه وی دغه جنګ ادامه پیدا وسایل هم څه دي. یو لاره تاسو ویله چې که سیاسون خپلې نتیجې ته ورسېږي، خپل لست اعلان کړي، نو دا یو لاره ده. صحیح، زه یقین لرم دا یوه لاره ده، نه دا یوه جمع ده. دا جمع د افغانستان د ولس نه نمایندګي کوي. زه یقین لرم چې هغه اجماع چې په منطقوي حد کې او بین المللي حد کې رامنځته شوی، دغه اجماع د تایید وړ ګرځي. طالب هم تاییدي، دا غونډې چې کېږي د سولې، تاسو پکې ډېر فعال ونډه لرئ، برخه لرئ، دا ټول کسان مختلفو غونډو کې تاسو شرکت درلودلی دی. دا زموږ سیاسون چې دي، که امریکا احیانا ونه غواړي چې دغه سیاسون یو نتیجې ته ورسېږي، د امریکا د خواهش خلاف به دا سیاسون یو نتیجې ته ورسېږي که نه؟ خو زموږ تر اوسه پورې مشکل همدغه شی دی. زه وایم چې د دغه حالت نه باید دوی ځانونه یو بل څوک سبوتاژ کوي، د همدغه حالت نه دوی باید راووځي او دوی باید نور په ملت باندې زړه وسوځي. اول په ځان زړه وسوځي، دویم بیا په دې ملت باندې زړه وسوځي او یو قاطع تصمیم ونیسي، قاطع عمل ته ورسیږي. زه یقین لرم دا لاره د حل ده، افغاني لاره د حل ده، او انشاءالله چې ملت هم استقبال کوي، منطقه هم استقبال کوي. د ټولو نه د خدای پاک، ګوره موږ او تاسې په دې باندې ایمان لرو چې خدای پاک ناظر دی او زموږ د ټولو افعالو اعمالو څه چې د نیتو د ظاهري او باطني، نو لږ د خدای پاکه وویریږو چې داسې یو بلا راباندې نازله شوې چې هغه هم د خپل نفس وجه ده چې هغه کرونا ده. اوس دغه یو بل حالت ولې موږ په ځان باندې دومره دروند کړو او وی زغمو او دې رابطه باندې یو قاطع تصمیم ونه نیسو؟ زه نه وایم چې دا بې قربانۍ نه کېږي. حداقل راځئ دا دغه مشران دي د زنزانی ګټو نه تیر شي، د شخصي منافعو نه دې تیر شي، یو نوی نیت دې وکړي، د افغانستان دپاره دې وکړي، د دې ولس دپاره دې وکړي، د آینده تاریخ دپاره دې وکړي، او په نهایت کې د خدای پاک د اجر و ثواب د وجه دې وکړي. درست مولوی صاحب، پان صاحب وایي چې یو قرباني دې ورکړي، رهبران دې د خپل زنزانۍ نه تیر شي، څه معنا؟ یعنی اشرف غنی او دغه حکومت خو تر اوسه پورې رویه معلومه شوې ده چې دوی سوله سبوتاژ کړې ده،
اوس نن د لس خبره ده مشکل ورسره جوړ دی سبا ته به یو بله مسله وي سبا ته به بله مسله وي دا خو اوږده خبره ده سولې ته رسېدل خو په هره مرحله کې به ثبوتش کېږي دا خبره په هره مرحله کې به باری جوړیږي پلمی به جوړیږي او کار به خرابیږي نو که موږ سولې ته رسېدل غواړو دې حکومت سره یو ځای سولې ته لاړ شو او که نه اول پوهان صاحب څه خبره وکړله چې قرباني غواړي اول دغه حکومت باید قرباني ورکړي او یو داسې حکومت رامنځته شي چې هغه سولې سره همکار وي دې حکومت سره سولې سره سولې ته تللی شو که نه دا ټولې خبرې چې سره جمع کړي نو زما په نظر یو معنی او مفهوم ورکوي او هغه دا دی چې ارګ اوس د سولې په لار کې خنډ دی سولې په لار کې خنډ دی اول خنډ دی او څنګه ورسره کې یوه لاره دا ده چې زمونږ دغه سیاسي مشران علما افغانان په دې څلور دېرش ولایاتو کې په دې حکومت غږ وکړي چې مونږ پټې سترګې نه یي مونږ دې وطن خلک یي دلته لوشي څلوېښت کاله م جنګونه لیدلي دي خسارې م زغملي دي تلفات راته اوښتي دي نور د تا د وجې دا تلفات مونږ نشو برداشت کولی او یا د سولې دپاره کار وکړه څه ورځې چې دلته اوسې اوسه او یا دا ده چې په خوښه باندې د افغانستان نه لکه بون کې چې کوره کومه شورا را جوړه شوله حیات هغه د هغه وخت جمهور هغه کسان نه و لیږلی ګوره هلته بس انګامي شکل باندې خلک هلته جمع شو یو تصمیم یې ونیو یو حکومت دلته په کار شروع وکړله که چیرته د افغانستان خلک دغسې غږ اوچتولی شي ارګ دې بدرګه کي او دا قرباني دې ورکړي چې افغانستان خلک چې څه غواړي زه باید هغه وکړم ارګ یو بروی څنګه شو ارګ که قرباني ورکولی خو یعنی مطلب دا ده چې نیت ښه دی که نیت ښه وی خو دا مشکل نه پېښې ده ارګ خبره د دغه نه د پټې نه د تحقیق نه د توجیه نه د استدلال نه د منطق نه وتې ده چې ګڼې ارګ معنی نه دی ودیر پر استدلال ته ضرورت نشته یو بل زما جوه د دې اوس یو دا ده چې افغانان مطرح خلق چې د افغانستان په قضایاو کې دخیل خلق دي رهبران دي جنگونه هم کړی دي قومي مشران دي علما دي خلق دي تا دي یو لوی خپل خپل غونډه دی راوغواړي او هغه کې دي په دې حالاتو باندې غور کیو دویم دا ده چې طالبان دې ممکاری وکړي طالبان لکه څنګه چې ویلی شو چې دی ټولواک به ځان نه غواړي هغوی به د نظام یوه برخه وي او دا حق دی چې د نظام برخه وي او امریکا دې زه چې څونه فکر کوم امریکا اوس په داسې حالت کې ده چې نه دغه نظام په دغه حالت کې نور غواړي او نه دا غواړي چې په داخل کې د داسې اختلافات چې دو حکومتونه دي او نه دا غواړي چې یوازې د طالبان په افغانستان باندې حاکم شي خو وضعیت دی خواته روان دی نه اس عرض مې وضعیت دی خواته روان دی چې دا خو طالبانو ته وسپارل شي دا خو هغه طبیعي حالت دی چې روان دی خو امریکا شاید دا ونه غواړي چې شک دا دی چې غواړي زما دا دغه د خپل تحلیل مې چې امریکا په دې وخت کې شاید دا وغواړي چې د شل کاله جنگ نه بعد دلته باید یو حکومت راشي چې ټول افغانانو ته د منلو وړ وي هغه امنیت راولي بارني جنگي ډلې چې دي هغو سره مقابله وکړی شي او دلته یو عدالت راولي او حقوق د خلکو تامین شي خپله طالبان دي مي دا حکومت دې هم برخه او دا بار چې نور افغانان دي دا د دې حکومت یوه برخه شاید امریکا په لحال په دغه نظر باندې او امریکا د دې حکومت حمایت وکړي که ځان له د طالبانو حکومت یې هم شاید امریکا یې ونه غواړي دا حکومت هم ځان ته نه غواړي د ډاکټر عبدالله په مشرۍ باندې ځان ته حکومت هم نه غواړي لکه چې وایي خو دغه حکومت چې د ارګ دی دا هم ځان ته نه غواړي مونږ یو دا درې جهتونه دي اوس او څلورم یې د آزاد سیاسي مشران او افغانان دي دا د سره ټول کینی
یو جرګه دی جوړه کی افغانان په جرګو پویږي چې د حکومت لاس پکې نه وي د نور خلکو لاس وباسي یو هفته کې دی کولی شي چې د افغانستان لپاره یو معقوله منطقي د حل لار ټول افغانانو ته د منلو ول او د ټول افغانانو په خیر یو طرح جوړه کی او افغانستان کې پاغه باندې امن ریش دې دې کی ډیره زیاته منو کورم باندې سلامت سي ګران لیدونکو تاسو نه هم منل تر اوسه پورې موږ سره وي راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم الله ومر